نه عمران خان یې ثقل غټی کنه یې زله به غټی توسه بلاوشه وی توسه بلاوشه سی وی نه تاته اما منلې و چې لکه شکل لا یې ځان دی وی ها یار ښکار یم خبرې راغې بشان دي په جلسه کې ورسره وي ها ما لیدلې وه په ویډیو کې ما لیدلې وه نبیا خوال شر دخوال چکر لگو عمران خان لا ها او کنا کی تو کنے چلا دا وای دیو سب وضو زم کور درا زما چکر لگو ها وس به جلسو پروگرامون لنه دی نه سره وځو کله وسط پی ٹی آئی جلسہ کلا تھا